بسم الله الرحمن الرحيم أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن سورة طلاق دیشتم سپارا آیت نمبر شپکم او اللہ جل شانہ د طلاق مسلې بیانې اوس یو زنانه باندې کور روان شو نو دا به عدت تیری او بیا را زنانو درې قسمه دي یو هغه زنانه چې طلاق یې رجعي واقع شوی دی ینه صراحتن یو پیرا یا دو پیرې ویل شي ویلي نو عدت کې دنه کچره خاون کو روي نو روي شي خو د عدت په زمانه کې کدا زنانه د خپل خاون نه پرده نه کوي نو خیر دی ځکه طلاق رجعي دی دې چې سبا غواړي ځان د خپل کو روي شي او دوی ما غزنانه دي چې هغه امیدواری دی حاملی دی ده ترسو چه اللہ جل شانهو فرمائی و اولاد نیشوی نداغی استوگنا و داغی نان نفقه و خرچه پا خاون بانده او دنی ما غزلانی چه اغیر طلاق مغلزه ورکڑه شوی دی یا طلاق باین راغلی دی چه داغی تفصیل ده فکر کتابونو که موجود دی و علماء و نداغی فتوی حاصلونی شی نو په دې صورت کې بعضي علما وایي چې خاون به صرف د استوګ نځه ورکی خو نفقه به نشته د امام ابو حنیفه رحمه الله رائے دار چلا د آیات مطلق دی در د زنانو ټول صورتونو ته شامل دی کتلا چې رجوی دی که باین دی خو د دې استوګ نه او نه نفقه دا په خاون باندې ده الله تعالی فرمایي اسکنوهن من حيث سکنتم دا زنانه بدن سره وسوي کوم دي چې تاسو اوسئ بعضي مفسرین لیکي دا من د پاره تبعیض دي ان دي زنانه چې تاسو رقم یې شکی کې وای کې دا اوسئ دي مرلت و مرلت نه بدا باقي کې اوسئ وکړه طلاق مؤنث شو درې شو یا طلاق باین شو دا بیا د خاون نه پرده کوي دا داسې ده لکه چې پردې نه لري واللوی داستو مزه به ورکه مم وجد کوم موافق د واستاسو وجد کوم یا وجد کوم اولات زارهن لتزيق عليهن الله تعالی وی دغه توسر له تکلیف مو ورکه چې هغه مجبوره کې ود کور ووزی وان كن اولات حمل او کدا سي زنانی چې هغه امیدوارې نو فانفقوا عليهن دی باندې بخرچه کوي حتا یضان حملهن تر دې چې ولادت وشي دا غي نه نفقه او خرچه په دغه زور ثابت خاون باندې ده اوس یې کله ماشوم شو او ردی عدت ختم شو نو دا وجودا شو مسله ده بچی ده نو ګور الله تعالی وی فین ارضوان لکم کدا ستاسو بچو له خوا ورکړي نو فاتوهن اجورهن دغه زنانو ته چې کوم تاسو پرې خو دي دي اغه له درزاعت اغه مزدوري ورکه دا بستا ماشوم له خوا ورکه ته بوله تنخوا ورکه واتمرو بینکم بمعروف او الله وی تاسو مشوراو کې په خپل منځ کې بمعروف په خې طریقې سره دا مسله حل کې چې د ماشوم ته تکلیف دي دغه مور به زیاتې نه کې چې یو پتو پیسې غواړي او دا پلار به شمتیا نه کی چې بالکل نه ورکه و انت عاشر او الله وکستا وس نه رسی هغه ډیره مطالبه کوي د فشتور جوړه اوخرى د پلار ته وایته ولا خیر دی بل زنانه ونی شه چې هغه دې ماشوم نه پی ورکه لیون فی غزو ساعت من ساعته الله تعالی وې د چا چې سونه وشي دې د خپل وس مناسب خرچه وکي که دا چا سره مالداری دا غبخه خوراک ورکی خاص توگ نمور که سو غریبی دا غسر و کمزوری تیره و
ومن قدر عليه رزقه او هغه څوک چې داغه روزي تنگ شو غریب دې کمزور دې نو فلينفق دې دې خرج کې مما آتاه الله هغه مقدار چې څومره الله تعالی ورکړي لا يكلف الله نفسا الله په یو انسان باندې بوج نه چې الا ما آتاه مگر څومره وسه الله تعالی ورکړي نو کله تعالی وي د خي وسته نو خو خورا کول ورکړي او که متوسط او درمیانی ناغه ته وره او که کمزوري نو کمزوري ته ور اسلام دا نه و چې د خپل ساده نخبه او غزا وره د سبا ته مجبوري ول تر ناس نیولې نه لا یکلف الله نفسا الا ما آتاها الله انسان باندې دا غدا وس مناسب بوجي او سيجعل الله بعد عسر ان قریب الله تعالی وګرځي پس د تنگسیان یسر مالداري الله وی ګوره کده زمانه وې ری دي زنانه ته موی که تازیاتی ونکو او نارینه ته موی که تازیاتی ونکو نو اللہ تعالی کن فو یکون ذات تکی دیش دغا تنسی اللہ تعالی ختم کی او اللہ تعالی را ترا بولی نو گور دا زنانه و خرچا دا زنانه و مکان دا پسلی بانده دی دا بنی چگنی سلی با مزدوری که یو خزا با مزدوری که دا دا انگریزان و طریقه کار دی او زمون پا دی ملک اندار آج دی کم چې کوالیفای نوجوانان دي دا غي هغه زریشته کوي چې کوم طالب افتي نو کار کوي شي البته یو تور سره داسې چې دا غي نه پلاست نه خاوښته نه ورسته نو دا شری پرده کې د نظر له حالات مهنت کولی شي خو عام چې کوم تاسو د پیسو کې نشته اسکینو غنا وسوې د غزلانا وسوې د غزلانا من حيث فكم زيكي فكم زيكي سكنتم سكنتم جوسي جيتاسو من وجدكم موافق دا طاقت ستاسو ولا تضارونا او تکلیف مور کوي دغه زنانو تا لتضيقوا عليهن چې تنگیرا ولې پاغي باندې او سیدو کې وان کنا او کچری وی هغه زنانا ولات حملن تمداري فانفقوا فاجكبتاسو عليهن فلا بميانو باندي حتى ارتي يضعنا جوزي كبيها غي حملهن أولاد خبل وإن رضعنا كشراغي خوا وركي استاسو بجوتا لكم استاسو أولاد دبارا فآتوهن وركي هغي زنانوتا أجورهن لدرزا واتمروا بينكم مشوراو کې پخپل میانس کې بیماروفین مناسب طریقې سره فحق دغه بچو کې وانتعاصرتم او که غریبی وستاسو فستر زیو نونی سیدی دپارا لهو بودی نیشی دغپلار اخرا یو بلا زنانا دپار دی ماشون لینفق خرشدی وکی زو ساعتن اغماندارا من ساعته دخل ماندارا مناسب ومن قدرا اواغسو چی تنکلیشو علیه اغماندی
باندې رزقو زیدا زیدا علی انفق علی انفق خرچ دی کی خرچ دی مما مما مناسب ده هغه مال مناسب ده هغه مال آتا الله آتا الله ورکړی دی الله تعالی چې ورکړی دی الله تعالی لا یکلف الله لا یکلف الله الله نه مجبوری الله نه مجبوری نفس یو انسان نفس یو انسان الا ما آتاها الا ما آتاها سونه مقدار چې الله ورکړه کړی دا مقدار چې الله ورکړه کړی دا سيجعل الله سيجعل الله زر دي چې الله بوګر زئی زر دي چې الله بوګر زئی بعد عسر بعد عسر پس د تکلیفنا پس د تکلیفنا یسرا یسرا اسانتیا اسانتیا